الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى ثم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا وأقوالنا وأفعالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وحبيب ربنا وطبيب أمراض قلوبنا ومأوانا وملجأنا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الموت جسر يوصل الحبيب إلى الحبيب أو كما قال عليه الصلاة والسلام وكلهم من رسول الله ملتمس غرفا من البحر أو رشفا من الديم جاءت لدعوته الأشجار ساجدة تمشي إليه على ساق بلا قدم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد أفضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وسلم وصل عليه زما محترمو اللہ تبارک و تعالی موسر زما پر کامل ایمان خوشحال ډیر یو مبارک مجلس ته مخکې تاسو د ماشومانو دا خلونا د قرآن عظیم شان تلاوت ور ډیر بهترین انداز کی دا مولانا محمد ادریس دامت برکات مولا علی داغی دا خدمت ثمره د الله دې داغي برکات نورم زیات زموږه ملګری دې جمعې شپه زموږ د کې ملمانم وی کلی مرګور ته پته ده مجلس وی او قاری سے په موږ ډېر انتهایی ګران دي کلم چې دې
اطلاع کې نو بس خلا کې د تننی وی شره بس وخت نشته کوي او کني وی مده بتا د پارشتا دا دغه هغه موږ سره مینه ده او دغه هغه اخلاص دی او موږ هم خوشحالي کو چې داسې خپل ناراض ته یو شاه منصور بابا جی سے بوي یا نر شه یا د نر سړی چاکر شه خپل خو بیکار یو نه علم شته نه عمل شته نه نور څه خدمت شته لیکن داسې ناران او داسې پاکان او داسې خدمت د قرآن خادمان دا مډیر خوښ دي ويحب الصالحين ولست منهم لعل الله يرزقني صلاحا خپل خو نیکان نیو خو نیکان مخوخ دي شاید چې د دې په برکت الله زموږ بیړه پار کړي دا یو نعمت دی د علاقې دپاره د دې قدر کول پکار دا ماشومان څومره ښکلي انداز کې د الله د عظیم کلام تلاوت پر تجوید سره سړي ته خوند ورکوي خو موږ ته خو ګانې بجانې خود راکوي وی قدر زر زرگش ناس قدر جوهر جوهری د زر قدر هغه زرګر سره ورته مثال هو د ګونګټانو د ټول شپه ورځ په دې فساد بوکو کې او په دې کې د ماس په وو کې هغه دومره بدبو دی پیدا کړی دا چې د قرآن خوشبو په مونږ باندې نه لګي ا دې بورا پیژنې او ګونګټ د خپل کې یارانه وا نو بورا خټول رس په ګلونو باندې ګرځي یو ځلې دې ګونګټ ته وی چې یار راځه تعالی چکر در کوم ټول مور دې په دې سړو کې تیر کو راځه چې سیل در باندې وکړ تلې دې باغته بوتلې دې وې دا مې د ګلاب ګلونه دی یو دا د رامبیل دی یو دا د چامبیل دی یو دا د نرګس دی یو باندې ګرځي اوس هغه زمرور دې باغ باندې بوی چته لګي خوشبو هغه ټول مور په بدبوئی کې تیر کړي دې چراو پل زه تراو وای څنګه یار څو مزه وا یار و دینه خود سړو بینتو خوش دا مخه دیواله دې پوزې نه یو دوه ګولې سړو پریوت ویل علي و استا په پوزه کې سړي دې زکه دا باندې سړو بین لګي نو د دې مجلس مو سره څه قدر دی پدې مجلس کې اسه کې ناسیدون کې چې د دې مجلس بغرض نیوی راغلي چا سره کارو د حدیث ته تاسو بار بار اورېدلې هم لا یشکا جلیسهم دا نازیو برکت والا عظمت والا مجلس تی چې پدې کې اسه ناس والا محرومی گنا نو زه کېما چې مونږ الله نغواړو شیخ خپل خو نیکان نیو خو شاید د دې نیکانو پاکانو د محبت په برکت باندې الله تعالی مونږ بیړه پار کی ځکه المرء ما امن حبا قیامت کې به انسان د هغه چا سره چې چا سره په دنیا کې محبت وي نو الحمدلله مونږ او تاسو به د قرآن په دې مجلس کې الله تعالی قیامت کې پاسي ټول وای الحمدلله نو محترم مرد زندگی د انسان دا ختمېدو والا ده او په کوم یو شی باندې چې زندگی ختمېږي د انسان هغه ته سوې مرګ اوس مرګ څه شی دی مرګ دا د الله تعالی یو حکم دی چې کله راشي باس د دنیا زندگی ختم شي ورته په دې دنیا کې ډېر سيزونه داسې دي چې خلق باغی کې اختلاف لري ورته دنیا کې داسې خلق مشتا چې د الله جل شانه د وجود نه منکر دي موږ ته دهریان وایو ای وای دا د دنیا زندگی د نموت و نحیا بس مړ کیږي او ژوند کیږي وما يهلكنا الا الدهر دا د دنیا گردش دی لیکن د نبی اسلام د رسالت منکرین مشتا د قران کریم منکرین شتا د قیامت شتا د جنت او د جهنم او د حساب کتاب د ټول شتا لیکن مرګ داسې او حقیقت دی چې د دې رسوک هم انکار نه کوي که مسلمان دی او که کافر دی نارینه دی او که زنانه وي واړه دي او که زاړه دي ځکه د الله تعالی فیصله ده کل نفس ذائقه الموت هر زیروح دا به د مرګ ذائقه سکی الموت قدح كل نفس شاربها والقبر باب كل نفس داخلها مرګ داسې یو پیالې ده چې هر یو د دې سکون کې دی قبر داسې دروازه ده چې په دې باندې هر یو ورننوتون کې دی کسړې خيو کبدي
لو كانت الدنيا تدوم لواحد لكان رسول الله صلى الله عليه وسلم فيها مخلدا. مرد محترم په صورت باندې خلاصې نشته، نه د انسان په بدمعشۍ خلاصې دی شي، نه د په مال دولت خلاصې دی شي، نه د په اقتدار او نه په نیک عمل باندې. که په مال دولت باندې خلاصې نو قارون به خلاص شوی و. قرآن کې الله فرمایي ان مفاتحه لتنوء بالعصبة اولي القوة. دومره مال دولت الله ورکړو چې داغه د خزانو هغه چابیانې به څلوېښتو کسانو هغه عاجز او د هغې د ګرځولو نه چې خزانې به یې څومره بغیر حساب بے حساب مال الله ورکړی او د بغیر حساب تفسیر علما کرام کوي چې د هغې ورو اندازه نه وي. کله کله به وایي د وی چېرې دا مال وشمارئ څومره دی، په سوونو خادمان نوکران به راجم و به شمارل شمیرل افتي به پکې تېرې شي، وایي پرېږده سر دې وخوري مې شمېرئ، شمارلی به یې نه شو. لیکن سره د هغې مال او دولت چې که دی فخسفنا به وبداره الارض، په ځمکه کې الله تعالی خاف کړو. نو په مال دولت کې کامیابي نشته دی. که چېرته په بدمعشۍ کې او غونډهګیرۍ کې انسان د من نه خلاصېدی نو د فرعون غونده کې لوی غونډه چې انا ربکم الاعلی چغې به یې والي. موسی علیہ السلام او هارون السلام ته راغی چې انا رسول ربک، مونږ دواړه د الله رسولان یو. رب څوک دی؟ ما لکم من اله غیری، زمانم لا بل څوک خدای شته بل؟ دا لیوني نه دي نعوذ بالله، بل خدای کم دی. دومره لوی غونډه چې د انا ربکم الاعلی چغې والي. و چې کله یو غوپه په بحیر کلزم کې وخوړه که نه نو سړی زوی جوړ شو. بیا وایي زه ایمان راوړم په هغه رب باندې ما امنت به بنو اسرائیل، چې بني اسرائیل پې رب ایمان راوړی دی هغې رب باندې. لیکن ورته حکم وشو الآن وقد عصیت قبل وکنت من المفسدین. اوس د سړي زوی جوړېږي، یو غوپې سره دماغ سر ته راغی. نو هغه غونډهګیرۍ هغې بدمعشۍ هغه د مرګ نه خلاص نه کړو. او که چېرته په عهده باندې خلاصوي نو حامان د ده وزیر اعظم و، او که په نیک عمل سره وي نو د دواړو جانو سردار نه لویه هستي کومه ده. ځکه شاعر وایي لو کانت الدنیا تدوم لواحد لکان رسول الله صلی الله علیه وسلم فیها مخلدا. دنیا کې باقی پاتې کېدل که د چا حق وی نو د دواړو جانو سردار به پاتې شوی وي. چې الله هغه د دې دنیا نه رخصت کړی دی نو بل چا حق نشته چې هغه پاتې شي. نو مرګ د الله یو اټله فیصله ده چې هر څوک یې مني. لیکن زمونږ منلو کې او دا غیرو په منلو کې فرق دی. مونږ مرګ منو چې مرګ د الله حکم دی، په خپل نیټه باندې راځي، او نور خلق داسې نه وایي. وایي چې مرګ شته، خو وایي طبي مړ کو، اکسیجن مړ کو، ګولۍ مړ کو، فلاني څیز مړ کو. وایي دا اسباب دي، دا الله تعالی پیدا کړي دي. مرګ دا د الله حکم دی، دا الله تعالی په حکم سره اذا جاء اجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. کله چې ټایم پوره شي که نه یو سیکنډ کمې بیشی نه راځي. مختصر دی خو تاسو په وړاندې ذکر رحمت الله علیه یو واقعه ذکر کړې د بالون دانا. دا یو مذهب الحال بزرگ تیر شوی دی. دې بزرګانو کې بعضې داسې چې هغې د خلکو په نظر کې هغه لیوني وي، حالان کې هغې ته مونږ لیوني ښکارو. زمونږ رئیس دارالفتاء علم حقانی مفتی سیف الله صاحب دامر برکات مولا دی د زندګۍ کې برکت پاچې ډېر عظیمه هستي ده. هغه موږ ته یو کیسه کولو. یو دور کې یو بادشاه ته نجومیان وایي چې دیو کال کې به یو هوا چلیږي، او هغه هوا چې بچه وچلې دا به لیونی کېږي. بادشاه فکرمند شو چېرې دا بس چل کېږي. وزیر ته وزیر دی چې جنوي د وزیر نه چې د بادشاه ټول بوج پورته کوي. یو خو زموږ وزیران دي که نه، یو لکۍ نشته، نور هر څه باندې برابر دي.
خدا زمو اعمال دي اعمالکم امالکم موږ هم د سړي زامن یو بزرګ دا خلق راغل جی دعاو کوي حاکمان بے حیا دي بے دین دي هغه وتسوي حضرت فرمایي چې اعمالکم امالکم صاحبان استاد اعمال د استاد حاکمان دي بره چې سلېږي د هغه مطابق فیصله برازي اول د خپل غریوان کې ورم چې مانه چې د سړي دوب کار شوی کومه نه کوم څه کله کله درس کې دا ویم زمونږ هغه د پښو شیخي د پښو وی ترغه پورې شیخه چې په مګو نیوي پیخه نو زمونږ شیخي هغه دغه دا چې مونږ کمزوري یو دام د الله احسان دی چې الله د بدی توفیق نه راکړي کلمانه ور بر خراب سره شته دي نه تاسو نه یادو تاسو خو خسړي تاسو بد کوي نه نو سبا ته نه دا وزیر وته چې باجا سلامت دا زدونه مشکله خونه ده میشم معلومه ده هفتم معلومه ده رزم معلومه ده یو تاخانه به جوړو کو پای کې با د یو ورځې په ځای باندې درې ورځې ولګو سی روزه په کې ولګو چې راز راغه میش معلومه شو مثلا د پیر پرز باندې هوا چلیږي د اتوار پرز باندې د تاخانه جوړ کړ وردن وتل او بیا د منګل پرز باندې راووتل نو چې راووتل خلکو باندې هوا چلی ده خو لیونیو نو چې د ادوار وتل نو د هغه خلک ودات ولې ونی کم څه نه راووتل او دای خلک پورې خان ودا ټول لیونی دي نو دغه اهل الله دا اولیاء الله دا مونږ لیونی ښکارو چې دای سره د قبر ځام شته نه د آخرت شته نه د حشر شته نه د پولیس رات شته نه د جنت لو شته نه د جهنم نه د بچ کېدو فکر شته بدای وایي چې دنیا کې به همیشه مونږ ژوند یو مونږ دا اهل الله پورې خاندو چې دالي ونی دي ګوره نو سره د کور غمشتا نو سره د بینس بیلنس تا د مارکیټ جوړولو شتا حالکه قران الله فرمایي وما الحیات الدنیا الا متاع الغرور دا د دوکي سامان دي ډیر خلق پدې کې لګي منسومي جوړي چې دا وکم لیکن مرګ راشي ارسه خور سره خورش زمو بجبا کې عزیزو مې اسف د لو بخي تاسو په ډیر پیژندنې ما ته چاوي چې 2.5 کروڑ روپۍ په کور باندې ولګولې ولا په لګولې او راغو چې کوم د دنیا نه لاړو ارسه پاتې شو بنگلم پاتې شو جیداد پاتې شو پراپرټي پاتې شو ارسه هغه لاړو اوس چې څا لګلې وی هغه به کوم دینو پکاري نه دا بالونی دانا رحمت الله علیه دا یو مذهب الحال بزرګو دی یو ځل خپل حال کې راغلي دي زبیده دا ډېر نیک بیبي و د هارون رشید بیبي و نهر زبیده اوس هم چې کوم هغه اثرات شته دي دا رواني چکر باندې د سین په غاړه بالو دانا ناس دی او خپل حال کې راغلي دي شګي را جمع کیو سب مشغولتیا کوي با هارون رشید چې بالو لسدي وای جنت کې بنگلې جوړو پراپرټي د پرې کولو کړي دی لاټونه خرڅي الګه پسو وای بلس دینارا هغه خاندلې چې په دماغ کې فرق راغلی دی زموږ کلی کې یو لیوانې دی روزمین نو دی چې کوم هره الګه دوه ټرالې ختمه پلای ته ورزول او پلانې ته بدونه سیمټو ورزول پلانې ته مې دوه هغه چې بدام زبیده زنانه چې دا ډېر رحم دي نه زبیده ور پسې را روانه ده بالو لسکه وای پراپرټي د جنت کې بنگلې خرج پسو دی بلس دینار هغه زر جیب تلاش کړي دی او 10 دینار یې ور کړی دی او نشید وته چې ولې دا بو سینته خو لیونه دا په پیسو سکي هغه سوی تعال یا معاشر الفقراء اے د فقیرانو جماعت راشي چاته پیسہ چاته انا چاته دوانه هغه پیسې تقسیم کړی دي اے خو جمع والنی لکه زمو ته کې د الله شان ته ګور د شپې هارون رشید چې کوم دی نو خوب ګوري چې ډېر عظیم شان محل دی او د پاسه په بورډ لګېدلې دی چې دا د زبیده مکان دی بنگله ده دی روان شي چې دا خو زما د کور والا دی چې نږدې شوی ده د جنا کماغه څوکیدار دی چې واپس شه سکه پردي کور ته وې دا پردي نه دا ګوره پر بورډ په لګېدلې وې دا د دنیا معاملې نه ده دا د آخرت معاملې ده دا پرون هغه پس انتقال شوی په دې باس مباسه کې سړی را پاسې دلې دی او خو ډېر لویا ګډه د لاس ته وته بعد څه پتا وا
په سبب بیا راغلی تراشه ګوره که بیا چې د دفتر کولوي چې ته ورکې خبره وشي چې راغو بالول بیا لګیا بالول رسید بیا پرونی خبره ده قیمت څه دی وغونډه باچایي وا دومره ریټ وخدو پرون 10 دینار او نن چې کوم دی نو غونډه باچایي ده وایي صاحب پرون دا نالیدلو خبره وه او نن خبره د لیدلو ده مقصد زما دا دی چې نن زمونږ ایمان بالغیب دی ما خو ته وی کنه چې د فرعون غونډه غونډه ما هغه ټیم کې ایمان راوړو لیکن دا هغه ټیم ایمان معتبر نه دی نن معامله د نالیدلو ده نن چې موسی غواړي هغه وکړي نن موقع د اول سبا واده مکوا بابا وایي کنه اے عاقل غوغنی سماتا اے عاقل غوغنی سماتا مرګ نه پریدي سړی خپل رضا تا دا جل سوار پتخ بدر لراشی ناگهان بتالا شوایم تا ډېرې ماتې کړې مرۍ د قبر جنو ډېرې ماتې کړې مرۍ د قبر جنو چې له قبره به یې نه کتل هېچاته بادشاهانې واړه خاک د بیابان کړل بادشاهانې واړه خاک د بیابان کړل نظر وکړه سکندر بسیداراته وی په ژوندونې توبه وباسه انسانا په ژوندونې توبه وباسه انسانا چې قیامت کې شرمنده نشي الله تا واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين اللهم اصلح عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره اله العالمین مجلس خپل درګه قبول او منظور کی اسوم ملګرو حاضری کړی دا الله د دې حاضری قبول کی الله موږ ګناهګار او عمل توفیق نصیب مونږ سوال استدې مرګرو وریدل الله کم اجرنا زمو قدر کی الله استغفر باندې مرحوم روح ته بخلی د قبر جنت عظیم شان باغ ورزي دای برکات دای اولاد خاندان ته نصیب وګرځي الله داسې حوادثونو ټول مرګري محفوظ کی الہ العالمین دارین خوشاله نصیب وګرځي الله په دې ملک باندې په دې قوم باندې رحم وکړي